السلام علیکم سرور ٹیکنیکل ووکیشنل انسٹیٹیوٹ کا استاد کلیو یو نن ملٹی میٹر بارے کی ویڈیو دا ڈیرا اہم ویڈیو دا موبائل ریپیرنگ دا پارا موږ کم ملٹی میٹر استعمال ہو نو راضی دی بارے کی انشاءاللہ تاسو ته ویڈیو جوړو ما موبائل دا پارا ک تاسو ملٹی میٹر اخلی نو دی کی موږ سره یونیٹی کمپنی دا او دی کی یو ٹی 33 ڈی پلس دا ملٹی میٹر پک استعمال ہو دی کی موږ سره مختلف آپشن دی پکی مختلف آپشن دی پکی اے سی ڈی سی این سی وی رجسٹر آپشن ڈیوڈ آپشن اوم چې کوم سره راځي نو دې کې موږ سره میکسیمم 10 امپیر پورې موږ سره میکسیمم آپشن هم نه نو د دې ویډیو تاسو جوړو ما نیکسټ ویډیو ان شاء الله کمپلیټ ډیټیل سره به ډیوډ کمپوننت موږ څنګه بچی کوو د دې ټول سکیماتیک ډایګرام سره ریلیټډ چې کوم لګي هغه به ان شاء الله استعمال وکړي شارٹ کتا سو راشی ہندی کے مسرا یونیٹی یو ٹی 33 ڈی پلس دا ملٹی میٹر موبائل ریپیرنگ دا پارا ڈیر ضروری دے نو ریو کوالٹی نیم پکی مسرا راضی لوکل او دا دی پرائز مسرا 2223 روپے پرائز دے او لوکل کتا سو اخلے نو داغا بتا سو دا مکمل صحیح رینج نظر کئی نو شارٹ کٹ راشی ما سر دا پاور سپلائی دا 3.8 نو راضی دی ویلیو مگا سٹ کو ڈی سی آپشن تا برنگا راجو ڈی سی آپشن کی نگا 20 volt ta bara shu na de ki zata usle simple dar pa asal ki zama stand nishta o balze ki de de zata usla دا کتا سو کوری نو دی کی 3.8 دا وری 100% ریزلٹ تاسو لدار کئی او دی کی ما سره لوکل کوالٹی والا ام پروتی هغه ما تا تقریبا 3.7 3.6 ور کئی نو د دې دا وری نو دی کی موږ سره مختلف قسم آپشن دی نو موبایل د ریپیرنګ لپاره مست نو ځای استعمالو دی کی یو بل آپشن دی موږ سره کله کړي ان سی وی ان سی وی دا ډېر زبردست آپشن دی پکې ان سی وی ته کته راشي کنه نو دی کی دلته موږ سره بجلی نشته صحیح ده کنه بجلی کته سو ګورئ دودا ګوره ښه زه سلو سلو راځم خیال دی دلته موږ سره د بجلی رنج جوړیږي نو دا ګوره دا سولډینګ آیرن دی دلته بجلی شته نو دا آپشن دی زه رستو راځم ګوره خیال دی دلته موږ سره بجلی ختمه شوه نو ورو تاسو راشي دا ګورئ خیال دی نو دا موږ سره ډېر زبردست ملټی میټر دی که تاسو استعمال لپاره اخلئ موبایل ریپیرنګ لپاره نو دا مست استعمالوئ ډېر ښه آپشن دی پکې د دې به انشاءالله ویډیو جوړو کورس د دې موږ ویلیو به څنګه چیک کوو او بس فارم چې کوم موږ سره ڈی سی اے سی یو بجلی وولټیج موږ سره څومره راځي نو انشاءالله د دې کورس به سټارټ کوو خو فی الحال که تاسو اخلئ نو دا یونیټی کمپنی یو ٹی 33 ڈی پلس دا واخلی یا سی پلس واخلی یا بی پلس واخلی د دې رینج موږ سره کم دی 2223 روپے کې دی که تاسو پکې نور اخلی نو هغه بیا موږ سره رینج آؤٹ آف رینج دی نو که تاسو هغه اخلی موږ سره ډیر زبردست آپشن دی پکې انشاءالله ویډیو به جوړو سټیپ بای سټیپ دا ما یو شارټ چینل لپاره جوړ کو کمنټسونه ډیر راغلي چې ردی کی یو ډیجیټل ملټی میټر تاسو طریقو وایي نو انشاءالله سټیپ بای سټیپ به جوړو امید لرم ویڈیو بس تاسو کو خوشی ویڈیو لائک کی چینل سبسکرائب کی خپل خیال ساتھی اللہ حافظ